د پاکستان تحریک انصاف د تحصیل تنګي کارکنانو د حاجی ناصر علي خان په مشرۍ کې خپل مشر وزیر اعظم عمران خان ته خپل وطن ته په واپس راتلو باندې د خرکلي دپاره د یوې عشائیې اختمام کړی و چې پکې د پارټۍ ګڼ شمېر کارکنان موجود وو. کارکنانو ته د خبرو کولو په وخت مشر میلمه حاجی ناصر علي خان وویل چې یوه پارټي هم د کارکن نه بغیر کامیابي نشي حاصلولی. د پارټۍ مشرانو له پکار دي چې د کارکنانو خیال وساتي، ولې چې زیاتره کارکنان د پارټۍ د مشرانو نه مایوسه دي. موږ به په دې ګیله نه کوو چې یاره زموږ کار ولې ونه شو. زموږ لیډر چې کوم نوم نن پاکستان ته راوړی بس دا زموږ دپاره کافي دی. دا موږ هغه ته یو خرکلي دپاره ما دا پروګرام دغه کړو. زه ستاسو ډېره زیاته شکریه ادا کوم چې تاسو دومره په یو میسیج باندې دومره په ګڼ تعداد څخه په دې پروګرام کې شرکت وکړو. د پارټۍ خبره دا ګوره ورکرانو له پکار دي چې بالکل ناراضګي ختمه کړي. زموږ به دا کوشش وي چې ټول یو شو، ګروپ بندي ختمه کړو. صحیح ده، کارونه آلریډي نه ایم این اے شته نه ایم پی ایس شته، لکه آلریډي ملک ځپلی شوی دی. که ملک تاسو څه وینئ موږ به خیر سخته خو موږ باندې ده چې زه پیدا شوی یم بس سخته ده، په ټولو سخته ده. زه هم ستاسو شان یو غریب سړی یم، ما هر څه لیدلي دي، خو موږ به اوس صبر کوو او همت به کوو، د حالاتو مقابله به کوو چې موږ داسې یو لیډر منتخب کړی دی چې هغه نن کومه مسله د کشمیر مسله د اوسه پورې کوم داسې یو لیډر چې ته کړې وه انشاءالله حل کېږي به هم د خیره. بس یو غټ نوم ولا ټول په سوشل میډیا عالمي اسلام کې خلکو ومنو چې بالکل عمران خان یو صحیح او صادق لیډر دی. زه ستاسو شان یو عام ورکر یم، زه ځان نه مشر ګڼم نه ځان ته څه ویم چې یاره زه به دا کوم. زموږ د ټولو به یو دا سلی یو کېږو به. زموږ د پارټۍ چې کوم مشران دي هغه زموږ نه ښه پوهېږي، هغوی چې کومه فیصله وکړه موږ به هغوی پسې ځو. که ټیکټ یې هر چا له ورکړو، زموږ مقصد دا دی چې موږ دا کم د عمران خان میشن دی چې دا د خلکو ته ورسو او خلک را بیدار کړو. زموږ د عمران خان منشور چې کم دی هغه تعلیم دی، په تعلیم باندې توجه ورکول، د غریبانو خلکو مرسته کول، هغوی ته اعلی تعلیم ورسول چې هغوی ښه تعلیم حاصل کړي. د هغې په وجه باندې به زموږ معاشره ښه شي، موږ به ښه بد وپېژنو. دویم چې کوم دی صحت دی، په هسپتالونو باندې لکه زموږ مشرانو له پکار دي چې توجه ورکړي، د غریبو عوامو ښه خدمت ښه علاج وشي، هغوی ته سرکاري علاجونه وشي، سرکاري دوایانې مفت ورکړی شي، د هغوی ښه صحت جوړ شي. دریم چې کوم دی سپورټس دی. سپورټس چې کوم کلاړین شوق لري او غواړي چې یاره موږ د ملک او د قوم نوم روښانه کړو، نو موږ له پکار دي چې د هغې هر قسمه تعاون هغې سره وکړو، هغوی ته سپورټ سامان ورکړو. هغې زموږ زه خپل ایم پی ایم این اے صاحب ته خواست کوم چې دوی له خپله یو کوټه ورکړي چې زموږ میدانونه آباد وي. په دې وجه باندې به زموږ هسپتالونه ویران وي، د بدو کارونو نه، د خوشي ګرځېدو نه، لانجو کنجو نه، بېروزګارو نه، هر څه نه په دې رامني. او د ټولو نه غټ خو زموږ په ملک کې چې کومه دغه بېروزګاري ده، د ډېر وخت نه دا نورې مسلې خو د ډېر وخت نه را روانې دي. دستمرمن نشته، بجلي نشته، ګیس نشته، کوڅه او نالۍ پخه نه شوه. دا خو د وخت نه چې موږ پیدا شوي دا را روانې دي. خو غټه مسله چې نن سبا زموږ په ملک کې کومه دغه بېروزګاري ده، زما خپله دا میشن دی چې زه څه ناڅه د کلي علاقې له آبادي وکړم او د خلک په روزګار شي. او عمران خان نه به هم غواړم او ټولو نه غواړم چې یاره زموږ کلي علاقې کې بېروزګاري ډېره زیاته ده، د دوی دې څه حل راویستی شي. لکه دا ټول ملګري چې کوم شکایتونه کوي دا ټولې مسلې د بېروزګارۍ دي. مین مسله دغه ده. زه ستاسو شان یو ورکر یم، ستاسو شان کس یم، نه دا وایم چې یاره الیکشن ته ودرېږم، نه دا یم چې یاره ټیکټ به ماله راکوي. ټول به په یو ځای د دې پارټۍ خدمت کوو او انشاءالله چې تاسو زما مټې جوړ شي، زه به ستاسو حق هر ځای نه راوړم انشاءالله. هغوی زیاته کړه چې زه هم د پاکستان تحریک انصاف یو غریب کارکن یم او خپل مشر عمران خان دپاره هر قسم قربانۍ ته تیار یم، ولې چې زموږ لیډر یو دیانتدار او ایماندار لیډر دی. د کیمرامین اسد علي سره محمد صدیق، هشت نگر نیوز، کنیور تنگی.